السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما سأقول السلام عليكم كلام شاء كمين فيديو سرت أستاذ مخاطب. نن دسا يو زبردست أو موتيفيشنال فيديو شير كابول قادم. في السكرين باني تاسو كوره ده يو بختون زوان ده. كم شيء في السوشيال ميديا بو زريعة باني ده بختون لو بارد دير خدمات تي. كده السوشيال ميديا هر يو بلات ما بام ده كواغا يوتيوب ده كو فيسبوك ده كو انستا كو تيك تاك ده. پدې ټول باندې د خپل اکاونټ دی مطلب کوم سنه سدوی ته انفارمیشن ملاویږي نو هغه پښتنو ته وګتا کوي دا ویډیو سره شیر کوم دا راځو بیا په خبره کوم دس از امپورټنت کار انالیټکس دا تاسو ته هیڅ کوم نه ښایي دا یې کنه زیره تخیما ښه دا زما د دې میاشتې د مې میاشتې او سوم تاریخ ته 28 تاریخ ته زه تاسو خپل د یوټیوب د دې چینل انالیټکس ښایم صحیح ده په دې باندې ځان پوهېږي کې انالیټکس څه ده وایي چې ستا یوټیوب چینل څنګه روان دی په ترقۍ کې دی که نه په ناکامۍ کې دی ښه روان دی که نه تاسو به په یوټیوب سټوډیو ډاټ کام کې په ډیشبورډ کې به تاسو د هر څه ښکاري اوس ګورئ ماته 2,96,000 ویوز ماته په دې میاشت کې میلاو شوی دي په دې 28,500 سبسکرایبر مکمل وګورئ ویډیو مکمل وګورئ سبسکرایبر راته په دې 28 کې میلاو شوی دی دا وګورئ 28 ډیز کې ماته څه وایي کیپ اٹ اپ Your channel got 44% more than views usual in the last 28 days. But I is din ki sta channel 44% tarakki kadi da aw ta chi kam de 292 dollar gati li yani sa kam de pahar yo bane yani de chi kam de mai mi ashte income de taqriban yo sal na de channel was ta da ho chi ta kam kas de pahar me pane de pese de youtube na dollar me de matlab da pahar me pane earning kai ta so hum dumra pese gati la shi aw 292 dollar da 28 rozu yani pa ki pat de 100 rozi 300 dollar earning یعنی پاکستانی سو روپے شوی شپیت ہزار روپے شوی ارنی ہاں نو پری ویڈیو کو دے خپل انالیٹکس کو دلے رے انالیٹکس کے اسی شاید چھ یوٹیوب ٹول ار پی ایم سی پی ایم ایس ای او ٹول دغه پک خپل شوی یعنی مطلب تا پیمنٹ پس ملاوی گی سوم میں پیمنٹ تا کڑے دے اگر ٹول سسٹم پر انالیٹکس کی نا ٹول دی استا شو کہ کنا دی پ یو میش کے تقریبا 201 ڈالر دی دسنورم پک پ میش تو کیا گا تاسو وکتل وم لیدلو نو پرې ویډیو کې زمونږ د پاره پیغام دی کوم چې نیو یوټیوبر دی خصوصا دا غوړه پاره چې یوټیوب چینل نه سٹارټ کړی یا نه جوړ کړی دا غوړه پاره پیغام دی ګور دا وای چې یاره ما د یوټیوب نه پخپل زده کړه کړې ده او واپس په یوټیوب باندې هودلې ده نو ګور دې د سنټر نه جوین کړي هم دغه یوټیوب نه زده کړه کړې ده دغه یوټیوب له وخت ورکړې ده زده کړه دی کړه او بیرته پر هغه باندې مونږ ته راته اوس ته لګیا رې خی نو کچرې دای شي نو مونږ ولې نه لکه سوال اوس دا پیدا کیږي چې دای شي مونږ ولې نه شو خو د دې لپاره څه ده چې محنت ته چې مطلب مونږ هم دغه شان هڅه وکړو ځان خپل چینل کولاو کو او شروع کو ځان ګوره سکل اول کې بخا مخاطه ته مشکلات ایستا بس سکل نه جوړیږي تبا کنفیوز چې یار څه شروع کوم خو نه داسې نه کیږي نن سبا به مته کېدا به نه کیږي ته ځان سره یو سو سکل والا او په هغې باندې ځان سره ټرای وکړه ته کښېنه ټرای وکړه ویډیو جوړه کړه نو یقینا چې بیا به د هغې نه سټارټ پالې او مخکې به ځې ګوره دوی هم په سټارټ کې چېرته دوی ویډیوګانې تاسو وګورئ ما د دوی ویډیوګانې کتلې کو چېرته اول سره نه وګورئ دوی په سټارټ کې دغه شانتې ضروري نه ده چې یاره ته اولې ویډیو سازه کې استارې وی آی پی ویډیو جوړه شي مطلب ته وایرل شي داسې نه ده ته ګوره اسې ستا سره ډیټا شته ستا سره موبایل شته ری ټایم د سره شته نو چې دا سره شته اسې پزول ځای ټایم ځای کول نه دي چې دا ټول د سره شته نو تاله پکار دی چې ته یو چینل هم کولاو کې مطلب کوس نه کال لا بای شپږ میاشتې بعد بای کو شپږ میاشتې بعد نه کال لا بای دا وخت چینج کیږي روان دی که مونږ تاسو سوچ وکړو نن یو کال مخکې یا دوه کاله مخکې سوشل میډیا یو شانتې وه اوس چې کوم دی بل شانتې شوې ده مزید پکې خبره داسې ده چې اسانۍ طرف ته روانه ده او نیو کنټینټ پکې هم پیدا کیږي لکه مثال په طور ټیک ټاک شو زیات تر اوس په ټیک ټاک کې زموږ ملګري داسې دي چې هغو پالورس چې کوم دی د بزرګاو پالور دي داسې اوس په لکونو لایکس دي او ټیک ټاک یو قسم نه ټیک ټاک سټار وي نو دا د ټیک ټاک نه پالور یا مطلب سبسکرایبر یوټیوب ته هم راوستی شي دا ټیک ټاک چې کوم دی دا د یوټیوب یو کنټینټ هم جوړېدای شي خو که چېرته تاسو محنت وکړئ او سټارټ واخلئ
نو څنګه چې تاسو ټیک ټاک یوز کوئ هغې لم ټایم ورکوئ، دغه شانتي یوټیوب لم ټایم ورکوئ، فیسبوک پیج لم ټایم ورکوئ، دا مزید چې کوم ورځ وخت را روان دی نو انشاءالله چې بیا به کامیاب یو. دغه یو څو خبرې وي د ویډیو مې دې لپاره جوړه کړه چې یاره په دې کې زموږ لپاره یو ښه سبق دی. یقینا دغه نیو یوټیوبر دپاره، هغه کسان دپاره چې څوک وایي چینل نشم جوړولی یا چې جوړې کوم نو سبق یې کومه، نو یقینا دغه دپاره یو ضروري مسیج دی. نو د نن نه اراده وکړئ چې یاره ځان لپاره دغه چینل یا فیسبوک پیج هر څه چې وي څه نه څه کولا وکړئ، انشاءالله نو کامیابي به ترمیان ومومئ. نن دا د نن ورځې ویډیو، که چېرته ویډیو خوښ شوي نو مهرباني وکړئ چې نظر سبسکرایب کړئ، نور ملګرو سره شریک کړئ. والسلام.